جناب سپیکر صاحب د پارلمان د سپریمیسی خبره کېدله د آئین د بالادستۍ خبره کېدله او د غیر جمهوری قوتونو په مداخلت باندې ډیر تفصیلی بحثونه دلته وشلو او لا روان دی بحث پکېږي چې دی په سیاست کې مداخلت کوي. جناب سپیکر صاحب په تیر سیشن کې یو قرارداد د حکومتي ارکانو د خپل بینچز نه پاس کړی و خو پاکې لیکلې وه جمله چې د تیر دوو کالو نه د اسټیبلشمنټ مخصوص جرنیلان چې کومه دی په سیاست کې مداخلت کوي نو تاریخ به لږ درست حسابو د تیر دوو کالو نه نه د 1947 نه چې کوم دی را په دې خوا باندې مداخلت کوي تاریخ به بیا چې کومه دی روغ جوړ دی قام تک دو قوم به نه ګمراه کوو. دویمه خبره دا ده چې د 1973 آئین چې نن دلته هر سړی ذکر کوي او هر هغه پارټي چې د اسټیبلشمنټ په اوږو باندې اقتدار ته په وفاق کې رسېدلي او بیا هم د دغه اسټیبلشمنټ څخه کنفلیکټ راغلی نو هغه نن د 1973 د آئین دفاع کوي. په دغه 1973 آئین جوړولو کې د رهبر تحریک قائد جمهوریت خان عبدالولی خان بنیادی کردار و هغه د اپوزیشن لیډر و. بیا په دې منځ منځ کې مارشال لا ډیکټیټر رال د هغه مارشال لا ډیکټیټر خلاف هم چې کومه دی عوامي نیشنل پارټي خپل تاریخي تسلسل جاری وساتلو او د خپل بیسک پرنسپل د پاره چې کوم دی فایر ټوکلو د هغې خلاف یې مزاحمت وکړلو. کله چې په 2008 کې د عوامي نیشنل پارټۍ د پاکستان پیپلز پارټۍ سره کولیشن ګورنمنټ رالی نو چې کوم 1973 آئین جوړ کړی شوی و په هغه کې زموږ د اکابرینو کردار و نو هغه آئین چړل شوی و دغه مارشال لا ډیکټیټرانو پکې چې کومه دی ګوتې وهلې وې نو په 2008 نه پس د پاکستان پیپلز پارټۍ سره په اشتراک کې اتلسمه اینی ترمیم چې کومه دی دا متفقه طور د نشنل اسمبلۍ نه پاس کړلی شلو. هغه مسوده چې تیارېده د هغې دپاره کومه کمیټي جوړه شوې وه پارلماني کمیټي د هغې 124 اجلاسونه شوي او په 124 اجلاسونو کې دا شپږ میاشتې مسلسل اجلاسونه روان و. اتلسمه اینی ترمیم د دې صوبې دپاره او د ټول پاکستان دپاره د پاکستان پیپلز پارټۍ او د عوامي نیشنل پارټۍ یو تحفه ده. نورو کوم پارټو سره کنټریبیوشن کړی دی د عوامي نیشنل پارټۍ نمایندګي پاکې مرحوم حاجی عدل صاحب او سینیټر پرشاب خټک صاحب کوله. د دغه آئین د دفاع دپاره د سویلن سپریمیسی دپاره د حقیقي ولسواکۍ دپاره عوامي نیشنل پارټۍ ټول عمر جدوجهد کړی دی او والم په دې خاطر باندې خوړلې ده که په 2014 کې وشوله زموږ سره که په 2018 کې وشوله دا په دې خاطر باندې کېدله چې موږ په دې ملک کې حقیقي جمهوریت غواړو سویلن سپریمیسی غواړو چې اختیار به د پارلمنت سره ورسی ټول اختیار به د پارلمنت سره ورسی د ادارې به د پارلمنت تابع. نن که تاسو وګورئ زموږ داخله او خارجه پالیسی دا د پارلمنت تابع نه ده. نو په تیر ګورنمنټ کې تاسو دا کوشش کړیو چې دا داخله او خارجه پالیسی د پارلمنت تابع شوې وي او نو په دې ګورنمنټ کې چې کوم دی کوشش کیږي چې دا داخله او خارجه پالیسی د پارلمنت تابع کړل شي. بیا دغه پالیسی دا چې کومه ده په جنگ باندې ولاړه ده په مداخلت باندې ولاړه ده او بیا چې کله کومې پارټۍ ته د اسټیبلشمنټ د طرف نه څه نقصان ورسیږي نو اله ورته چې کومه د 1973 آئین یو طرفه د پارلمنټ بالادستی او د آئین حکمرانی چې کوم دی دا طور په یاد شي. جناب سپیکر صاحب څو ورځې وړاندې په نشلي اسمبلۍ کې آئینی ترامیمو دپاره یو مسوده وړاندې کېدله زمونږ مرکزی صدر جناب امل ولی خان په سنیټ کې چې کومه دی ډېر کولاو خبره کېښودله او بارې د میډیا په ریکارډ هم راوستله چې موږ دا وخت نه دا پوزیشن برخېستو او نه چې کومه دی د حکومتي بینچز برخېستو. دا یې د سنیټ چیرمین ته زما د وړاندې ویل چې موږ تر بیا ځان له کورسۍ مختص تللی شي ځکه چې زموږ دا پوزیشن د پالیسو سره هم اختلاف دی او د ګورنمنټ د پالیسو سره هم زموږ اختلاف دی. دغه میجر درې پارټۍ دغه اسټیبلشمنټ چې نن دا ټول خلک وایي چې دوی په سیاست کې مداخلت کوي دوی د آئین نه تجاوز کوي نو دا موقعه ورته چا ورکړې ده؟ خو دغه میجر پارټۍ ورته دا موقعه ورکوي. کله ور یوه پارټي ولې ورکي هغه په اقتدار کې راولي کله ور بله پارټي ولې ورکي هغه په اقتدار کې راولي. وړو پارټو قوم پرسته پارټو دوی خو همیشه مزاحمت کړی دی همیشه چې کومه دی
د پارلمان د بالادستۍ د پاره چې کوم دې جګړه کړې او پای ټکلې دې په تلسمې ترمیم کې مونږه صبح خود مختاری چې کوم دې آئینی طور باندې ګټلې ده د تیر دور سکال نه چې کوم دې د دې صبح واک او اختیار د پاکستان تحریک انصاف سره دې تاسو ولې چې کوم دې هغه باندې عمل درآمد د کوي کوم صبح خود مختاری چې مونږه په تلسمې ترمیم کې په آئینی شکل کې ګټلې ده د هغې دپاره تاسې قانوني جنګ ولې د کوي نن وفاق ته د دې صبې د بجلۍ په مد کې یا د اوبو په مد کې یا د ګیس او تیل په مد کې کمه راهیلې ټیپورې ده د هغې دپاره ستاسې سره څه پروګرام او څه میکانیزم درسه دی د هغې فکر تاسې ولې نه کوئ د هغې دپاره به تاسې فایټ کله کوئ موږ به درسره د عوامي نیشنل پارټۍ یو ممبر په حیث به درسره د اپوزیشن نه موږ ولاړیستو خو که تاسې د دې صبې د عوامو سره مخلص یاستئ دې سپې سره مخلص یاستئ نو موږ به درسره ولاړ یستو موږ درسره په هغه پایټ کې چې کوم دی شریک یستو د آئین بالادستی یا د پارلمنټ سپرمیسي که هغه څومره ضروري ده نو د دې صوبایي اسمبلۍ تقدس هم ډېر زیات ضروري دی په دې صوبایي اسمبلۍ کې چې په کوم مسایلو باندې خبره کیږي یا کوم مسایل چې کومه دی پوینټ آؤټ کیږي آیا تاسې کله په هغې باندې غور کړی دی هغې ته ستاسې توجه شته دی په دې باندې مملک غور کول غواړي که یو سړی یوه ګوته بل ته نیسي د څلورې ځان ته راتاو کړي د خپلو خپلو ګناهونو نه به توبه دا میجر پارټۍ نه وباسي راضي به او یو نوی چارټر آف ډیموکراسي ساین کول به وي د هغې دپاره به د خپل انا نه د خپل ضد نه د دې نه به راوتلي دا به نه وي چې زه د پنځه ورځو دپاره انقلابي شومه او شروع سره مې سره بیا کمیټمنټ وشلو نو بیا زما نه انقلاب هېر شي د دې دپاره د سنجیدګۍ ضرورت دی د مکالمې ضرورت دی د اجتماعي دانش او د پوهې ضرورت دی انقلاب او بدلون دا ډېره ستره سینه غواړي دا ډېر اوږد مزل دی دا په یوه ورځ باندې کاونټر کیږي نه دا مقتدر قوتونه چې نن د دې ریاست په هر شي باندې قابض دي او قبضه یې لګولې ده پارلمنټ د هغو په اشارو چلیږي اسمبلیان د هغو په اشارو چلیږي په عدالت کې هغې مداخلت کوي او د نیب چې کومه دی مورچه جوړه کړي تاسو مې استعمال کړی نیب د هغو په اشارو مې استعمال کړی دی دغه نیب هم د دې سیاسي خلکو خلاف بیا استعمالیږي موږ خو جناب سپیکر صاحب د پارټۍ د پالیسۍ مطابق عوامي نیشنل پارټۍ خپل اگزیکټیو باډي لري خپل تنظیمي سټرکچر لري په هغه کې چې کوم دی زموږ کوم پالیسازي کیږي هغه د قوم د مخې چې کوم دی وړاندې کیږي په دې موجوده چې کومه مسوده دیو پارلمنټ ته راوړله او پټه ساتله په کار دا ده چې په آئین کې ترمیم کیږي یا قانون سازی کیږي چې هر څوک په حکومت کې او هر پارټي نو په کار دا ده چې هغه په نشلې اسمبلۍ کې ټیبل کې چې په هغې باندې بحث وشي مباحثه پې وشي ټول پارلیمانی پارټۍ په هغې باندې خپل اوپینین ورکړي که کومو خبرو باندې کنسنسس ډیولپ شي په هغې د فیصله وشي که په کومو نکاتو باندې چې کومه دی کنسنسس نه ډیولپ کیږي نو په کار ده چې کمیټۍ ترې پرتلی شي او په هغه کمیټۍ کې ټول پارلماني پاټو ممبران پکې ناست دي او تفصیلي بحث پرې وشي او د هغې نه وروسته بیا راشي او متفقته ور منظور شي خو چې کله داسې په غلا غلطۍ باندې کیږي په دې مطلب دا دی چې دال میں کچھ کالا ہے په هغې ورځ باندې امل ولی خان ډېره کولاو خبره کړې وه د پارټۍ په نمایندګۍ باندې چې کله سینټ ته دا بل راوړلی شي من بګورو کدا عوام په مفاد کې وو نو موږ به ورسره ودرېږو او کدا عوام په مفاد کې نه وو د کومې ادارې په مفاد کې وو د کومې محکمې په مفاد کې وو یا د کوم شخص په مفاد کې وو موږ به د هغې چې کوم دی بھرپور مخالفت کوو موږ چې کوم دی نه د ګورنمنټ سره ولاړیستو او نه د اپوزیشن سره ولاړیستو په خپله پارټي لرو خپل فکر او خپله نظریه لرو خپله پالیسي لرو د ملک په سطحه لرو خارجي هم لرو د صوبې په سطحه باندې لرو زه جناب سپیکر صاحب زمنګ د پارټۍ چې کومه فیصله راغلې ده دا په فلور اف د هاوس باندې وړاندې کوم دا غیر پس بخلا خپل خبره بیا زرا غونډوم ملک میں جاری سیاسی لڑائی طاقت کے مرکز کی لیے ہے عوامی نیشنل پارٹی کا روز اول سے موقف ہے کہ طاقت کا محور و صرف پارلیمان ہے عوام کی چنی ہوئی پارلیمان کے علاوہ طاقت کا دوسرا مرکز ہرگز قبول نہیں پارلیمان کی بالادستی اور آئین کی حکمرانی کے لیے عوامی نیشنل پارٹی تاریخی جدوجہد جاری رکھیں گی اگر ترمیم میں آئینی عہدیداروں کی مدت ملازمت میں توسیع ہوگی تو ہم اس کی بھرپور مخالفت کریں گے
ایسی کسی بھی آئینی ترمیم کی مخالفت کریں گے جو شخصی آزادی کے خلاف ہو. سیاسی کارکنوں کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کی تجویز کو ہم مسترد کرتے ہیں. وہ پاک آئینی عدالت کا قیام عوامی نیشنل پارٹی کا دیرینہ مطالبہ ہے. آئینی ترامیم میں وفاق آئینی عدالت کا قیام کا خیر مقدم کرتے ہیں. اس حوالے سے قومی اسمبلی میں جناب بلی مشر اسپندیار ولی خان کا تاریخی خطاب تاریخ کا حصہ ہے کہ ہمارے روز اول سے جو ہے نا مطالبہ رہا ہے. عوامی نیشنل پارٹی آئینی ترامیم میں عدالتی اصلاحات کی حمایت کرتی ہے. پارلیمان کی بالادستی کے لیے عدالتی اصلاحات وقت کی ضرورت ہے اگر اصلاحات نیک نیتی سے ہو. اگر عدالتی اصلاحات نیک نیتی سے ہو تو کی جائے تاکہ نظر ضرورت ہمیشہ کے لیے جو ہے نا اس کے دروازے بند ہو جائے. بنیادی انسانی حقوق اور جمہوری اصولوں کے خلاف کوئی بھی ترامیم قابل قبول نہیں. وفاقیت اور صوبائی خود مختاری کے خلاف کسی بھی ترمیم کو ہم مسترد کریں گے. آئینی ترامیم کی حمایت کریں گے جو 1973 کے آئین سے متصادم نہ ہو. ایسی ترامیم کی بھرپور مخالفت کریں گے جو 18ویں آئینی ترامیم کی نقصان دہ ہو. جناب اسپیکر صاحب، دا عوامی نیشنل پارٹی ہر پالیسی اور ہر دریض دا دنور پشان تروخان ای خودل تیو قصہ شروع شی. سیاست چیو طرف تا غیر جمہوری قوتنو مقتدر قوتنو پدی ریاست کی مسلسل دے سیاسی انجینئرنگ دو وجہ دمرا سپکلے دمرا مات کرے دے چی اولس بے باورا کرے دے اولس پا سیاست بانی یقین نساتی او دوی مرخت بیا چی کم پاتی کردار دے نو پا جگم دے زمنگا پارلیمنٹی رن ادا کئی دے سیاسی کارکنان تربیت نکی گی پا سوشل میڈیا بانی یو توپانی بدتمیزی شروع شی دے مشرانو بیزتے نکی گی سپک سپوری ویلے کی گی پا غلط و القابات یادی گی دا کم تربیت منگا دے خپل قوم لور کو دا کم روزانا منگ دے خپل قوم و دے خپل بچو کو دے سیاست دے خورس تر بلا دے اولس کرکا پیدا کی گی کو غوالو دا چی پارلیمنٹ مضبوط شی کو غوالو دا چی پائین و پا قانون بانے عمل درامت دو شی کو غوالو دا چی جمہوری تا قطول مضبوط شی دے بیاو منگ خپل سیاسی کارکنان آگا تا با سیاسی پوہا ور کو پا قامی مقدمہ بارے بے پوہا کو آگا تا با سیاست ہنر خیو چی سیاست دے دلیل نامہ دا سیاست دے برداشت نامہ دا سیاست دے شائستگی نامہ دا سیاست دے پارلیمانی لہجے نامہ دا سیاست دے نامہ دا چی تا پچا پسر خپل کسان روز پڑے چی شابہ پلانی تا سے ٹرولنگ شروع کئی دے پلانی ٹرولنگ شروع کئی دا خو سیاست منگ نورم بدنامو سیاست منگ نورم سپکو نو لہذا پا دیوان کی ناس کدا پوزیشن ممبران دی او کو حکومتی ممبران دی دا ٹول نمی دا پیل دی چی دا خدای دا پارا دا خپل خپل کارکنانو سیاسی تربیت شروع کئی چی دا سیاست پا سائنس بانی پوہشی سیاست سائنس دی دا خپل قام خدمت تاوی لے کی گی دا خپل قام دا مسلو دا وارول دا پارا چکم دے جدو جہد تاوی لے کی گی دا خپل قام اصلاح تاوی لے کی گی چی دا خپل قام اصلاح کے دا چی من پا سوشل میڈیا کم ٹرولنگ کو دا یو بل دا مشرانو پگڑیو چالو دو دا خو سیاست نشلو دا خو جمہوریت نشلو دا خو منگ آقا تا چکم دے غیر اخلاقی تربیت ورکو پا کار دادا چی منگ پا اخلاق بانے کارو کو زا خپل خبر ختمو یو شیر با چکم دے دے حکومتی ارکانو تا ڈالے کم وینن ٹول خلق دہاغی محبوبہ سندر وائی دا جمال بابا شیر دے نن ٹول خلق دہاغی محبوبہ سندر وائی خطک چی بدے اڑلا دزان سر کلا کلا او دویم شیر دے خپل رون دا پارا چکم سرگل کئی دا غو دا پارا چی دا بعد دا زمانے چی منگا چیڑی حسی ندا دا بعد دا زمانے چی منگا چیڑی حسی ندا دا گوری چی پمڑو یرو کے سر بچی رشتا حسی نا چی تاسی دا کم دیر پر جوش شو انقلابی خطابو نا کوئی تو گورا دا بعد دا زمانے تاسی چیڑی چی سار لبیاد دینا من کر نشی که حقیقی ولسواکی دا پارا ستاسی سرگلی ستاسی جدوجہ دی ستاسی منڈ ترلی نو منگی اپریشیٹ کو خدا بنی چی ننی یو چالا ولی ورکلے دے او سار دا غونا ولی اخکتا کی و تاسی لولی در کی و تاسی بیاد آغی سندر شروع کی سندر بنا دے قام وو سندر بنا دخپل خاوری وو دخپل ولس بے وو او دخپل خاوری دخپل اختیار بے وو دیرہ میرا بانی ممالینا اللہ البلاغ.